ملنګان په مونږ کې تیر دي چې شاهانې د شړۍ قابلم نه دي باچا خان ورپسې ولې کور ته بوزم د باچا خان د سپلۍ قابلم نه دي کابل نه واخله تر ټکه سره د تکه سره ده زمونږ د سرو لیونو ځمکه سره د تکه سره ده ما د دنیا په نقشه خپلې پښتونخوا ته کتل لکه د یار په مخ ځوانکه سره د تکه سره ده زه په بابړه کې په وینه لمبېدلی شهید پاس په دیوال مې جنډه ځکه سره د تکه سره ده زمونږ جنډې ته ګوري نور خلک په کور کې وایي پاس په اسمان کې الوتکه سره د تکه سره ده یو ورځ به راشي د اغیار د خولې به هم واورې چې سره د بېشکه سره د تکه سره د تکه سره ده یو ورځ به راشي د اغیار د خولې به هم واورې چې سره د بېشکه سره ده تکه سره د تکه سره ده ستاسو درنې درنې زړیږي د خیبته ورته زمونږ په من سره د سپکه سره د تکه سره ده دانش صاحب دا غزل تاسو ته ډالۍ چې نری بارانو بیګا جام سره کاسې ګډې دی نری بارانو بیګا جام سره کاسې ګډې دی زمونږ به هسې په ذهنونو کې توبې ګډې دی عجیبه دا وه چې سحر کې به مکتب ته تللې عجیبه دا وه چې سحر کې به مکتب ته تللې او په هاسټل کې به ملګرو ته د شپې ګډې دی عجیبه دا وه چې سحر کې به مکتب ته تللې او په هاسټل کې به ملګرو ته د شپې ګډې دی د ناستو خلقو ضمیرونه چورلیدل حیرانم یو خوا وجود ګډېدو بل خوا ته پیسې ګډېدې د ناستو خلقو ضمیرونه چورلیدل حیرانم یو خوا وجود ګډېدو بل خوا ته پیسې ګډېدې ته یې پخوا تېره شوې راشه که تودېږې ورته تر مازدیګره بیا زمونږ د کور تنبې ګډېدې لکه د ډمې پیسو پسې ټوپونه وخل لکه د ډمې پیسو پسې ټوپونه وخل زما د قام د مشرانو نظریې ګډېدې اورورکي هم په ژوند کور ته چا نه پرېښودل سم د ماښامه په مزار نن ډیوې ګډېدې سعود داسې خلق مخ په وړاندې کله تلی شو رڼا یې بند په بند تړلې و تیرې ګډېدې چغې بس کړې جوړې ټول اجل ته ورسېدل د ستړي لارې لاروي منزل ته ورسېدل د امن ناوې ستا عظمت به پرې په زور منمه سر به ترې غوڅ کړم که څوک ستا اور بل ته ورسېدل شاکر صاحب له دغې ویرې په بچو باندې تعلیم نه کوم شراب او ایس د ملک هر اسټل ته ورسېدل له دغې ویرې په بچو باندې تعلیم نه کوم شراب او ایس د ملک هر اسټل ته ورسېدل صرف زمونږ ګریوانونه تاسو وشلول نو نور مو لاسونه د قام کم یو غل ته ورسېدل صرف زمونږ ګریوانونه تاسو وشلول نو نور مو لاسونه د قام کم یو غل ته ورسېدل چې د مودو مودو آبادو په دې خاوره باندې هاغه لمرمخي پښتانه کابل ته ورسېدل چې د مودو مودو آبادو په دې خاوره باندې هاغه لمرمخي پښتانه کابل ته ورسېدل نن به یا سر بیلي او یا به اسمان وشوروي د حق هاغلي د سلطان محل ته ورسېدل سعود نه تلل ستا غمونه د لالي د زړه نه بیا را واپس شول چې د زړه درشل ته ورسېدل وجنی به مې ما د تنهایۍ عذاب لیدلی دی ما خو د کافرې خاموشۍ عذاب لیدلی دی مور چې د دشمن هم مړه شي اوښکې مې له سترګو ځي ما د مور د مرګ د جدایۍ عذاب لیدلی دی مور چې د دشمن هم مړه شي اوښکې مې له سترګو ځي ما د مور د مرګ د جدایۍ عذاب لیدلی دی او درمان صاحب دا شعر پکې تاسو ته ډالۍ چې ناورمه زه د جهنم قصې زه ستړی یم ناورمه زه د جهنم قصې زه ستړی یم زه مزدور یم ما د مزدورۍ عذاب لیدلی دی دوی د خپل مطلب دپاره څومره ایمانداره دي ډمې د دنیا د همدردۍ عذاب لیدلی دی دوی د خپل مطلب دپاره څومره ایمانداره دي ډمې د دنیا د همدردۍ عذاب لیدلی دی زه اکثر د خپلې مخلصۍ نه معافي غواړم ما د دې دنیا د بدنیتۍ عذاب لیدلی دی سعود که ممرۍ کې د 40 کالو سړی ښکارم ما په ماشومتوب کې د ځوانۍ عذاب لیدلی دی